الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من دنيا بيكال راس دم دير خوشاله يو أو دير خبام يو خوشاله دو كيو تدنيا بيكال راس دا الله بام غرا وسا أخاف زا كيو زمان دا ميس تيشر زم نزيم دير خبام يو فاقي بسي أغيم تا دير خطي چنگام كله بل أخلاق يو دير برابر أو من تا دير خ خم سا دير خ وقت دير كله كاري بخبل وقت كله من سا تاگي نگه دا كلي بكار كي مونږ ته ډېر مطمئن یو مونږ ته پوهې پوهېدلې هم یو مونږ لاول په میتس باندې بیخي نه پوهېدو دا سر ټینګ راغلې مونږ څلور میاشتې ټیچنګ وکړو د میتس نه ډېر مطمئن او مونږ ته میتس کې ډېر ښه مدد راکړلې او مونږ هغې ته سمېده وایو Thank you.